د بینک کاپی دا ګوره دا د بینک سټامپ دی دا په سولوشن ټیپ لګولې ښکاري دا سولوشن ټیپ 25000 نه دی کې والی دی لوبې اوس را داسې کړی دا ماما موش مارې دا پوره شپږ لک روپې دی کې څه مسله شي ته دې کې مسله دا تا اوس مارل او دا مې مسله دا 1 لک پوره دی دا 15 لک پوره دی دا 15 لک پوره دی دا سې دې موش مارلې او دا سې مې موش مارلې دا سې دې موش مارلې دا سې مې موش مارلې 15 لوټونه په دې کې کم دی نقصان نہ درکے نقصان نہ تاسو بچ شي زما مین مقصد اور میسج ہم دا دے ز لائک نہ غواړم خو زما ویډیو مخ کې شیرم کوي او مخ کې د خلکو ته زما وایس ور سوې چې د خلکو دوکه څنګه کوي تاسو سره دې کې ز تاسو ته دوکه هم دې کې پنځه لوټونه کم دي او څنګه کم دي تاسو هغه کم والی هم پنځه په دې کې کم دي دا 5000 شو پنځه په دې کې کم دي دا 25000 نو دا غو دې زروبې شو دا 1500 روپے شو په دې شپه ګلو کې 1500 کم کړي ته په پوینه شو ستا په شان سړی وښ مېرل او هغه وایي چې دا پوره دي دا ګوره ها دا لوټې دلته دا لوټه تا ته ډبل کړي دا وګوره دا لوټه ډبل کړي دا اوس مې دا وګوره دا وګوره دا لوټ ډبل دی نو دې سره سلو وکړم دا وګوره دا سولوشن ټیپ په لګول غوته ته دا په سولوشن ټیپ لګولې ښکاری دا دا سولوشن ټیپ دا ډبل دا په کې تا ډبل اوس مې رو دا وګوره ما ول چې دا غو ما سلو بنز سلو شمارل ما دا خو پوره و دا ډبل لوټ دا وګوره دا ډبل لګولې نه په سولوشن ټیپ لګو دا ډبل دی تا چې دلته ګوتله درځي تیش مېری که دې سیټ نه درځي تیش مېری لو به وسره دا څه کړی دا او په هټ کای دی پس وای دی پس دا د بینک کاپی دا وګوره دا د بینک سټامپ دی صحیح دا بینک کاپی راته په خوښه یار دا بینک کاپی ته کوړته ولګي بس پرته دا څه خلک دي دالس اورځ کېم نارایلی لسو میشت کېم نارایلی دا څه په دې کېم کم کړی دی وګوره اوس دا دې کې دا وګوره دا ګوره دا لوبي دې سره کړي بزرګونه کې دیم ته ډبل کړي دا ویني دا دې ته ډبل کوم دا ګوره دا ډبل کړي دا څنګه ډبل کړي وګوره دا سولوشن ټیپ ته وګوره په نیمه کې لګولې دي نو ته به دوه پیرې شمیر یو لوټې په تا باندې دوه پیرې وشمیر نو یو لوټ چې پندې کې 15 داسې ټریکونه کړي نو 5000 کم کړي 15 ټریکونه دې کې کړي دي نو دې کې 25000 کم کړي دي نو زه غواړم چې تاسو د دې پرابلمونو نه د دې حرامې توبونه د دې غلونه بچ نو زما ویډیو دې د پاره وګوري او د الله درضا د پاره شیر کوئ چې دا خلک د دې دوکونه بچ کیږي زه تاسو بچ کول غواړم د دې مصیبتونو نه او نوی ټریک سره به بیا راځم تاسو مخامخ ان شاء الله تاسو ته نوی نوی خبرې خیم او د دې غلونه به تاسو په نوی نوی طریقو باندې ځان بچ کړئ اوس د غل مخه نشینی ولې خو ځان به څنګه بچ کړئ هغه طریقه به تاسو خیم ان شاء الله